gabuana no turu se kade ide wali no kai de kul dukan ghair sarak kucha nur zain ko sa puri wali ne dekh le ila puri maqsad munga disi uchi دسی هغه تزلو خرو وایو چې دا غیر خلک خارونه دي خو هغه خلکو چې څړول کار کړي دا آیا موګه او دا د ایمان برخه مون پوره کړي دا پوره دا بس د احتسابي بس شتان مې اندغه شان درنو لیدونکو سلامونه یو ځل بیا عزیز هرمان ستاسو په درانه چوپړ کې او د اسداباد خار څخه درنو لیدونکو نن نه موضوع مو د اسداباد خار خالق خاري کلتور ته ځانګړي کلی دا چې هغه یو لو چاپیریال برخه هم راځي ګورو چې عام خلکو چاپیریال ته څومره کار کړي د اسداباد خارواله یو د کونړ ولایت دی د چاپیریال ساتنې ریاست خو د چاپیریال په برخه کې خورا ډېرې هلې ځلې کړي دي خو دا چې عام خلکو ورته کار کړی دی یا نه او د چاپیریال کې څه په کار دي چې باید وشي اسداباد ښاروالۍ څه کار وکړي او عام خلک باید څه ونډه د چاپیریال په برخه کې ادا کړي موږ د نورو ملکونو ښارونو ته ګورو او هغې ته زړه خورو وایو چې د هغې ډېر ښکلي ښارونه دي خو هغه خلکو چې څه ډول کار کړی دی آیا موږ هغسې کار په خپل ملک یا خپل ښار کې کړی دی نه یوازې دا چې د کونړ ولایت اسداباد ښار چاپیریال به خراب وي د افغانستان د ډېری ښارونو چاپیریال سم نه دی نن ګورو چې دغه ستونزه په کوم ځای کې موجوده ده راځئ ملتیا راسره وکړئ د مختلف خلکو سره خبرې اترې لرو تاسې راسره تر پایه مل شئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه راغلو اوس د کیرالی بازار ورته وایي یا د کیرالی مارکیټ ورته وایي هغه ځای ته راغلو یو ورور مې تر څنګ ولاړ دی چې دې سره به هم په دغه موضوع خبرې کوو ستړی مشه وروره صحت دې ښه دی زمونږ لیدونکو ته به خپل مبارک نوم ووایي زما نوم عزیزالله دی د کیرالی کلي د شهیدانو کلي اوسیدونکی یم د کیرالی د شهیدانو کلي شهیدانو کلي ډېر نو ته زمونږ د خپرونې موضوع ده چې چاپیریال باید څنګه پاک وساتو د خپل ښار چاپیریال څنګه پاک وساتو ستاسې په نظر موږ ته څه کول پکار دي چې موږ خپل چاپیریال پاک وساتو چاپیریال باید موږ خپل دوکانونه مخه پاکه کړو د خپله سودا باندې ټوټې موټې وفاکې راپاکې کړو دا زمونږ خپل مارکیټ دی خپل دوکان غیر سرک کوچا نور ځای نه څنګه باید موږ چې په هر ځای کې ګندګي وینو په مخه راشي باید لاس ورته کړو پاکې کړو دا زمونږ مسؤلیت دی او موږ ځوانان یو او دا څه چې اوس وایي آیا دا کار موږ تر اوسه کړی دی کله یې نو انشاءالله پس دې به وکړو لکه اوسه پورې مو ولې نه دی کلی علت پورې مقصد موږ داسې وو چې داسې تورتم کې پراته اوس انشاءالله ورځ ورځ وطن جوړیږي روان دی امنیت تامین دی انشاءالله دغه شان غرپې ولګېدې هغه ګڼه ګوڼه ډېره ورکه شوله د کریډې به داسې داسې تللې مزاحمت یې کوو هغه اوس انشاءالله اوس هر څه ختم شوي دي او خلک همدغې ته متوجه دي چې فکاري د چاپیریال برخه کې ښاروالۍ باید څه وکړي خروالی په پوره پوره مرسته سره وکړي لکه د چیشي په حق د مرسته کوم باندې ولګي دا ولګي پوښتنه ده هر کور مخته ده هر دکان مخته ده یو کس په دانی ولګي چې هغه دکاندار هغه خپل ولګي هغه کوم شامان چې جارو کی خروالی وای چې هر ځای کې لګولي خود سي احساس چا سره نشته چې هغه غز راوالي هغه ته وروالي ان شاء الله اوس وسې لګولي دی او ګټه به شي ان شاء الله احساس به شي احساس به پیدا شي ګټه به شي ان شاء الله دوستانو غورور به خیر کی خط خبره وکړه منګه په ټول افغانانو کې دا احساس نه پیدا کیږي چې دیو لارې د سر نه یو ګن یا یو پولیسټیک شی راوخلو خپل سې چې خاروالې ورته ټاکلې دی واښو
دا کارو زباورین چې زمون کیپریال وا دل لپاره پام د سیره کړه ډیر مننه ورور سلامت اوسې تر شورور ازا ستړی مشه جوړی څنګه یې خیر دغه ورور سره چې موږ کوم موضوع شریک کړل تا خبرې واورېدلې ته دغه حق لکه څه نظر و چاپیریال خو د ایمان یو برخه ده موږ بس هر چاپیریال باید او دغه د ایمان برخه موږ پوره کړی ده پوره کړی موږ خو د سده چې افغانستان کې هر سړی یو تقریبا د یو بل شاروالی په کارو کې جارج کې غرپې ولګولې کوم کسافت چې موږ لاس واچو غیدې وارد او بلته ویو شاروالی وایي چې غرپې مې لګولې بالکل لګولې مخ مې نیولې هغه د ګن لپاره خپل مجهز زینه موټا کړی بالکل په عام خلک په دې کې ونډ نه خلک ناپوه دي او باید پوه ته په کار ده او که زموږ خبرې اوري یا سړی بچې خوري هغه کسافتانې ته ورسه هغه کې وارد دی بخار او ټولنه ارث و پاک شي مونږ او تاسو ډېرې وخت وایو چې یاره جرمنی ډېر ښایسته هېواد دی ډېر پاک ښار لري هغې علت څه شی دی چې پاک هغې علت چې دی چاپېریال دی هغې چاپېریال پاک ساتي هغې چاپېریال چا جوړ کړی دی چاپېریال خلکو جوړ کړی خپله د هغه ځای خلک چې یو شی راخلي وړي په هغه خپل مجهز ځای کې کسافتدانۍ کې هرته یې هماغه و شاروالۍ ولګول مونږ د ښاریانو همدا غوښتنه ده چې که شی خوري هغه کسافتدانۍ ته ورسئ چې همهلته یې واردئ چې همهلته محفوظ وي شاروالۍ والا بیا بل ځای انتقال کړي او ویسي چې ډېره مننه دا سړی ستړی مشي خیر جوړی خیر شکر زمونږ لیدونکو ته کنل ټی وی دی کنل ټی وی مینهوالو ته خپل نوم ووایي زمانم مسلم رشید دی خپل د کونړ ولادت او ټپور ولسوالۍ اوسیدونکی مسلم رشید رشید زمون موضوع د چاپیریال بای څنګه مون پاک وساتو خپل خار څنګه پاک وساتو نو تاسو په نظر څه کول پکار دی چې مونږه دا د خپل خار د سرګونه کوڅې دکانونه هر ځای پاک وساتو اول خو مثلا کومه چې ته رېړې ولرو یا د خار شاکم دغه ولرو کا اول هغه مثلا ګلفیان دی هغه کوم خزل پاتې کیږي یا نور داسې شینه پاتې دا باید موږ مخفوظ زیاته وي ځکه خار کې خاروالۍ داسې شینه ساس کړی دي باید موږ هغه خزل راواخلو ولته وي بوتل دی موږ زه مثلا مکتبی دی لکه مثلا مکتب ته ځم بوتل دی په لاره کې راخلو ماشاءالله دانې ته وړم شاروالۍ موږ دا دغه او دا کار چې دغه ست چې کوم احساس لري وای چې موږ باید یو بوتل وي کوم جهاز ځای کې واچو دا کار موږ افغانانو تر وسه کړی دی ولنه کای به و مسلمانان دي مسلمان تر وسه مو کړی دی یار البته په دې کې به دغه شمه خو نه مو دی کړی بالکل نو د دې پیستا لیدون کو باندې مغه کو تاسو باندې چې د دې پیستا به دغه سی کو بوتل در سره دی او به دې وس کلی او مجهز ځای کې به شم ان شاء الله دا کې ان شاء الله زمونږ هم دا وختونه دا دومینوالم دا وختونه دا چې دا کې خپل چاپیریال په خپل اخو ساتل ځکه زمونږ استاد نه دا برابرېږي په خپل لار کې تیریږي کاغذ دی یا بوتل دی بل شی درا واخلي غړته ورته یقینا نو اشغالدان شهروالي والا ډېر ښه کارونه کړی دغه دغه برابر کړی دي نو رقم دغه چې ښغزل چلیږي دا باید موږ اشغالدانې ته ورته اول زی په زی دي موږ اینو په سرنګ باندې زی په زی دي باید موږ په خپل چاپیریال ساتل شو او زمونږ نه سازيږي چاپیریال دا یو ځوان په توګه مینوالو ته څه پیغام لري مینوال ته دا پیغام لري مې چې خپل سبقونه وي مینا محبت خور کوي خپل کارونه وکړي به ځای ګرځېدونه هیڅ شی نه سازيږي خپل مور او پلار تر آینده کې خخ کارونه وکړي او داغه سر ځانان لاندې جوړ وکړي ډیر مننه خیر سلامت اوسې کور والا ډیر مننه خار د ګیرالی مارکیټ سیمه ده چې موږ د مختلف قسم خلکو سره خبرې اترې وکړې او دا وایي نظرونه تاسو واورئ د چاپیریال په برخه کې مختلف نظرونه لري او د افغانانو ټولو نظرونه ډېر ښکلي دي وایي چې چاپیریال باید څنګه پاک وساتل شي خو بس یوازې نه علت یې دا دی چې هغه څه چې وایي هغه عملي کول غواړي نو که دغه ټول عملي کړي نو زمونږ ټول ښارونه دوکان
دوکانونه هر ځای چا پیریال وړیر مجهز او کلی سیمه دې جوړې شي زګه چې موږ بچا پیریال ورته خساتلې وي تراش کنه قاری سیب ستړی مشي صحت خده خیر شکر په خیر زمونږه د کونل ټی وی لیدونکو ته وزان ماری پیږي زګ الله خیر زبیح الله نه وټپور دوه سوالایم زبیح الله زمونږ د خبرونه موضوع ده چې خپل چاپیریال یا خار څنګه پاک وساتو ستاسو نظر څه دی بلغه باید بونګه دا غوښتنه لرو چې دغه پاک د هر پاک وساتل شي شاروالۍ کو هر یوې باید چې د ښار پاک وساتل شي شاروالۍ خو وایي چې موږ هر ځای کې مجهز ځایونه د کثافاتو لپاره ټاکلي دي چې هلته کثافات واچول شي ریړۍ مو له ښاره ختمې کړلې غرفې مو جوړې کړلې خو عامو خلکو ته څه په کار ده چې چاپېریال په وخت عامو خلکو ته زه دا درخواست کوم چې د باید تاسو دغه تاسو ته ځایونه جوړ شوي دي باید دغه ځایونه تاسو ښه پاک وساتل شي او کوم کثافات چې دی په هغه ځایونو کې واچول شي کوم ځایونه چې دی لپاره جوړ شوي دي نو دغه تاسې چې اوس وویل چې هغه ځایونو کې واچول شي دا به څوک کوي موږ او تاسې که نه او همدغه کسان دي دا کوم چې عام ګرځي باید چې کوم یو کس چې دی ځای کې ناوله شوی وویني کثافات وویني هغه راواخلي دغه کې ور واچوي کثافات تر اوسه تاسې خپله دا کار کړی دی ولې نه ریښتیا به وایي روجم ده او ډېر مې کړی دی نو همېشه دغه ضروري شی چې دی ضروري شی هم ډېر لرې کړی دی همداسې مو دا خو هر ځای ګنده دی باید دا صفا شي زموږ دومره وس نه کېږي دومره وزګار نه چې دغه صفا کړو کومه ضرر ځای شي چې هغه صفا کړو لرې کړو همېشه دغسې وکړي نو زموږ ښار او ټول چاپېریال به پاک وساتل شي او د دې سره به ډېرو مرضونو نه موږ په امان کې اوسو ډېره مننه سلامت اوسې کور ودان ستړی مې ستړی صحت ښه دی زمون د کونل ټی وی لیدونکو د خپل نوم مبارک نوم سلیمان سلیمان دا راته وایي چې روژې څنګه پیری و شکر د خو صحیح روان نن څویم روژه نوم لسمه د صحیح په معلومیږي روژو صحیح په کلی کو سټایل دی دا بس د اختصابي بس سټایل مې اندر شان نو زمون د خبرونه موضوع ده چې خپل چاپیریال څنګه ساتو د ډیر ملګرو خبرې بری اوریدلې دغه حق لبان استاسي نظر څه دی زما نظر دا دی باید کثافات اچول کیږي باید دا په خپل ځی کې واچول شي صحیح ده که څه دانی لري باید وس وس خو لګول کو مخ کې نه وي باید وس لګول نه دا باید په هغه شي کې واچول شي ځکه چې څه دانی ولا ما ساده کړی او دا باید څوک واچي دا باید هم دا عوام واچي نو تاسو خپل کله دا کار کړی دی چې یو شیراوالی ما خپل کله د خپل ځانی نو د دې په ایستو ویم کوو کنه او ان شاء الله او نور ته هم دا پیغام رسو او عوام باندې پاکي حکومت خو نشي پاکول حکومت خو خپل ساتنه کوي حکومت هر وخت نشي کولای چې زموږ سرکونه جالو کې ورسې هغه اصل شی لګول د پیدا مګه ته ورواسه باید څه نشي د نور ملګرو ته هم دا پیغام رسو ان شاء الله زموږ ټول عوام ته دا خواص د چې باید دغه کار وکړي دا به شانته باید وکړي زموږ پرونه نه اله و چې د کوم ملګرو سره مخامخ کیږي هغه ته هم دا پیغام رسو خیر مننه سلامت کور ودان درنو لیدونکو په دغه حق لا او په دغه خبرونه د صداوات د خاروالۍ نظر هم راخلو نو ملتیا مو بسم الله الرحمن الرحیم په سر کې هو اظهار صاحب ساس نه ډیره زیاته مننه چې دغه سیاسي موضوع ته فام کوي تر څو په ټولنه کې یو بشپړ تغییر رامنځته شي تاسو ته بهتره معلومه ده چې اسداباد ښاروالي څرنګه چې مسؤلیت دی وظیفوي مسؤلیت له مخې په دغه برخه کې کار کوي او کړی هم دی لا هم په پلان کې ده کار به کوي تر څو ښاري چاپېریال ښاري چاپېریال کې پاکوالی رامنځته شي او زموږ ښاریان په پاک او ښه چاپېریال کې ژوند وکړي ولی په دغه برخه کې که ښاروالي مسؤلیت لري عامه ښاریان هم مسؤلیتونه لري تر څو کار وکړي او دغه ګډ کار به دا وي چې موږ به دې هدف ته چې یو پاک ښار ولرو په ډېرې اسانۍ سره ورسیږو د اسداباد ښاروالۍ د تنظیف او سرسبزۍ د برخې مسؤلین تاسې ګورئ په ښار کې په روزمره ډول باندې کار کوي تر څو د ښار نه کثافات راټول کړي او هغه د کثافاتو د دفنځیه ته ولېږدوي
خو دغه یو څو نفر کاریګر نشي کولای چې د لوی خار د پاکوالي لپاره کار پاغه څنګه چې په ټوله معنا په کار د وکړي شي ناممکنه به وي. خو هغه وخت به د کثافاتو دغه انبارونه ختم شي چې خاریان د خار خپل کور وګڼي او دغه د خاروالۍ د کارکوونکو سره په ګډه باندې کار وکړي. تاسې وکتل عملا چې په خار کې سږ کال اسدآباد خاروالۍ د تیرو کلونو په څیر باندې په ښاري عمومي جادو باندې په ځینو واټونو کې کثافدانۍ نصب کړلې. خو زموږ خاریان اوس مجبور مکلف دي چې دغه کثافدانۍ وکاري. د دې کثافدانیو کارونه اوس ډېره ضرور ده چې دوی هغه د خوراک پاتې شونې په کثافدانیو کې واچوي او د خاروالۍ کارکوونکي چې روزمره ډول باندې دی وزي دغه د کثافاتو د بدلیت انتقال کړي. نو که دغه ګډه چاره مخکې لاړه شي خاریان او خاروالۍ سره ګډ کار وکړي نو زه ډاډه یم چې انشاءالله خاري چاپیریال به پاکیږي او موږ به د یو هوسا ژوند خاوندان یو. د دې تر څنګ چې خاروالۍ په فزیکي لحاظ باندې کثافدانۍ نسبوي د تنظیف عمله کار کوي په عامه پوهاوي په برخه کې هم کار کوي. تاسې زموږ ځینې فعالیتونه ډېری دوستان یې ګوري چې د دې کال په جریان کې د ټولنې صحې له مخې همداراز مسجد په مسجد ځینې برنامې موږ لرو او همداراز ځینې ښوونیز بهیرونه دي چې په دې کې ونډه اخلو تر څنګ د دې لپاره چې زموږ راتلونکی نسل با احساسه واوسیږي. نو موږ په ښوونیزو ادارو کې بالخصوص په مکاتبو کې د خاروالۍ نمونهیي کمیټې جوړې کړې تر څو دغه فکر له ښوونځیو راپورته شي. همداراز ځینې کانفرنسونه چې ممکن تاسې هم زموږ په صفحه به کتلي وي د ښاري فرهنګ د ترویج په نامه باندې ځانګړي برنامې لرو وي. نو دا هغه څه دي چې د ښار د پاکوالي لپاره په ټوله کې د چاپیریال د پاکوالي لپاره او د ذهن سازۍ لپاره چې موږ عامه افکار او ذهنونه جوړ کړو تر څو په راتلونکي کې د یو پاک چاپیریال او هوسا ژوند خاوندان واوسو. درنو لیدونکو دا و اسدآباد ښار چې مونږ د مختلف قسم خلکو سره خبرې اترې وکړلې او تاسې د چاپیریال په حق لا معلومات واورېده او د اسدآباد ښاروالۍ سره هم وغږېدو. نو په دغه حق له تاسې راسره هم خپل نظرونه شریک کړئ او تر بیا چې زه اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې زیرېږم د یو سوکاله او بعد افغانستان په هیله. خدای پامان.